حرکت چې کابل ته پلی تک پیل کړی دی په کندهار ولایت کې د دینی عالمانو او ځوانانو سره د یوې ناستې پر مهال خلکو د ملاتړ غوښتنه کړې تر څو د سولې غوښتنې حرکت نور هم پیاوړی شي. دا په داسې حال کې ده چې د کندهار ولایت یو شمیر ځوانان هم د هلمند د سولې له کاروان سره یو ځای شول او نن له کندهاره د زابل لوري ته پلی تک پیلوي. د سولې ولسی حرکت غړي دوه ورځې وړاندې له هلمند څخه تر کندهار راورسېدل او دلته په یو جومات کې د شپې له لورې له دیني عالمانو او ځوانانو سره ناستې پیل کړې دي. د سولې د دغه کاروان غړي د کندهاري ځوانانو څخه غوښتنه کوي تر څو په دغه حرکت کې ملتیا وکړي. د سولې غوښتنې د کاروان غړي د شپې ناوخته د ښار په منځ کې هم له خلکو سره ویني او غوښتنه کوي تر څو تر کابله د پلي تګ حرکت ته چمتو سي او د سولې غږ ورسوي. د دې هغه تلسیمونه چې په خلکو یې کړي وو په ولس یې کړي وو هغه ماتې بالا کا خدای کول او که اوس هم د هر چا په وخت صحیح مخکې راوګرځېد دې کاروان. یو شمیر کندهاري ځوانان ډاډ ورکوي چې د هلمند د سولې غوښتنې د حرکت سره یو ځای کیږي او تر کابله به پلی تګ وکړي. مسلمانۍ په خاطر، زموږ د اولادو د نجات په خاطر، ستاسې د اولادو د نجات په خاطر باندې په دې باندې سره به خطا باسو. اما چا بابا خپله شمله خپله جګه درولې، نه تا درولې نه ما درولې، خپل په زور درولې. میرویس خان نیکه خپله شمله خپله درولې. زه خپله د کور سرپرست یم چې مه ورځه مګر زه په خدای ورته راغلی یم او سمتیانې په غورنم پر ځان باندې وړي دي. یوازینی علت یې ما د دې درک احساس کړی دی که د کاڼې سره سره زه هره ورځ په اړیکه کې یم. د هلمند د سولې ولسی حرکت غړو چې له هلمند څخه پلی تګ پیل کړی او د دوه ورځو لپاره په کندهار ولایت کې تم و، د شنبې په ورځ به له کندهار ښار څخه د زابل لوري ته پلی تګ پیل کړي. په دې اړه مو د بحث لپاره د پوهنتون استاد رحمت الله نورزی ته بلنه ورکړې. ښاغلی نورزی سلام، تاسو به سبا خیر راغلی. ښاغلی نورزی، دغه حرکتونه چې د سولې د ټینګښت په برخه کې اوسمهال د یو شمېر ځوانانو لخوا پیل شوي دي، تر کومه حده پورې کولای شي دا مؤثره او اغېزمنه واوسي؟ دلی یو بخښونکي الله تعالی په نامه، لومړی د هر څه څخه تاسو ته سلامونه وړاندې کوو او ستاسو د تلویزیون ټول لیدونکو ته. څنګه چې موږ ټولو ته معلومه ده، سوله یو ارشد نیاز دی او د هر ټولنه که چیرې په ټولنه کې سوله ونیسي هغه ټولنه به پرمخ تللی نسي، په هغه ټولنه کې به حیات امکان نه لري. تاسې وګورئ که چیرې موږ د دیني اړخه هم وسولې ته وګورو، 169 واره که خطا نه سم په قرآن شریف کې د دې کلمه ذکر شوې ده، د صلح. نو که چیرې بهرني هیوادونه او نړیوالې ټولنې ته هم وګورو، د دوی هلې ځلې او هڅې دغه ده چې په ټولنه کې نړیواله ټولنه کې سوله راسي. او که چیرې موږ داخل سو خپل افغانستان ته خپل هیواد ته دننه وګورو، قوانین چې موږ ته جوړ شوي دي، که جزایي قوانین دي که مدني قوانین، دا ټول د اختلافاتو د مخنیوي دپاره، د سولو د راویستلو دپاره، او هغه سوله ییز ژوند چې د انسان یو طبیعي حق دی، د هغه د رسېدو دپاره دا ټوله وضع شوي دي. او دا کوم حرکت چې تاسې وینئ، دا کاروان چې د هلمند څخه د ځوانانو په پاک احساس یو تعداد ځوانان پیدا شوي دي، هلمند د ګرش ولسوالۍ څخه دوی دا حرکت پیل کړی دی. دا د ډېر درد څخه کیږي، دا د ډېر احساسات پاکو احساساتو څخه کیږي. زموږ تاسو په ټولنه کې مخکې تاسو یو امنیتي رپورټ درلودی چې حالت څه رقم ده، او په داسې یو حالت کې چې د حکومت د وسه څخه هم وتلی، بهرني هیوادونه چې کوم دلته په امنیتي څانګه کې کار کوي هغوی ته وسه څخه هم وتلی دی. دومره منطقي فشارونه او نړیوال فشارونه په دې هیواد کې ډېر شوي دي چې اوس دا د بیخي د چوکاټ څخه وتلی دي که حکومت فکر نور وي. نورزی، څو موده مخکې هم کله چې په هلمند ولایت کې یو ځانمرګی برید ترسره شو، هغه وخت هم هلمندي ځوانان پاڅېدلو د سولې غوښتنې اعتراض وکړ، هیڅ کومه نتیجه یې ترلاسه نه کړه تر نن ورځې پورې. فکر کوي چې دغه هلې ځلې به تر کومه حده پورې دوام وکړي او واقعا دا چې یو مثبته نتیجه ترلاسه شي، داسې لارې هم ورته شته کنه؟
تاسو وګورئ دا هم هغه ځوانان دي چې مخکې هغه پرلت یا هغه اعتراض کړی و، دا هم هغه ځوانان دي ځکه چې هغه د دوی حرکت نتیجه ورنه کړه یا د دوی غوښتنې عملي نه شولې، بیا هم دوی هغه خپل مدني ځکه چې موږ تاسو ټول په مدنیت کې هغه مدني حرکات نه دي پرېښي، اوس دا ځلې دا کاروان چې دوی به پولې د هلمند څخه تر کابل پورې راځي دا پیل کړی دی. او زه فکر کوم تر اوسه چې دا پروګرام ته موږ ګورو د دې اغیزه بنهایت ډېره ده، ځکه چې ما د دوی کلیپونه ولیده کله چې دوی د هلمند څخه تر کندهار پورې راځي پر لارې باندې عام ولس زموږ ستاسو مشران سپین ږیرې عام وګړي هغوی راځي دوی په غېږ کې نیسي، د دوی هرکلی کوي، د دوی سره مرسته کوي، دوی ته ډوډۍ راوړي، چای راوړي. یعنی دا موږ کولی شو په نیک عمل ورته وګورو او دا په یو داسې پروګرام دی چې تر اوسه پورې په افغانستان کې نه دی سوی. او که چیرې حکومت په خاصه توګه هغه ناراض یا مخالف ډلې که دې ته متوجه شي چې موږ د چا سره په جګړه کې یو، د کم هیواد په ګټه باندې موږ جګړه کوو، نو دا به ډېر ښه چې دې ځوانان دا پروګرام شروع کړی دی او دې پروګرام ته نور هم دوام ورکړي. زه فکر کوم چې دا د هلمند څخه ځکه چې هلمند، کندهار، زابل دا هغه ولایت چې په دا 15 کاله 16 کاله دوی د هر څه څخه محروم دي، دوی په جنگ کې و، دا اوس په الحال هم تر ټولو ولایتو په دې سیمه کې جنگ ډېر دی، دا د دوی حق دی، دا د دوی حقوق دی چې دوی باید ژغ پورته کړي. تر اوسه په دا 15 کاله په دوی کې ځکه چې سواد نو د دوی مدني حقوق نه دی ورکول سوی، دوی دا ژغ هم نه دی پورته کړی. په دې څو اخري کلونو کې موږ وینو چې دوی مدني فعالیتونه ترسره کوي او خپل د حقوقو غوښتنه کوي. سه حرکتونه تر کومه حده پورې باید ملاتړ وشي؟ ځکه د هلمندي ځوانانو یا هم هغه کسانو چې په همدغه مواردو کې اعتراض کړی و یوازې نیوکه یا هم همدغه چې حکومت یا هم امنیتي ادارو له دوی نه ملاتړ نه وکړي. موږ باید دوه ټکي په نظر کې ونیسو. اول دا چې دا کوم کسان دي چې دا حرکت یې کړی او د دوی هدف څه شی دی. تاسو وګورئ په افغانستان کې اعتراضات به نهایت زیات کیږي، خو هغه سي اعتراضات او دا اعتراضات ډیر پخ کیږي ځکه چې د قانون اعتراضات موږ لرو، د اعتراضات د تنظیم لپاره دا د هغه چوکات کې د هغه په مطابق کم چاته ضرر نه دی رسولی او د دوی شعار منفي شعار یا د ملي منافعو په خلاف نه دی. دوی وایي چې موږ سوله غواړو او سوله زموږ څه نیاز دی، زموږ څه ضرورت دی، زموږ څه طبیعي غوښتنه ده، زموږ څه شرعي او انساني حق دی چې دې ته ورسیږو. نو زه فکر کوم چې د دې ملاتر تر څومره چې امکان لري باید د دې ملاتر حکومت وکړي، باید د دې ملاتر زموږ مشران وکړي، باید د دې ملاتر زموږ ځوانان وکړي، په عام ولس باید د دې په شاته ودرېږي. دوی د هلمند را روان سوي کنداریان ځوانان، کنداري مشران باید د دوی ملاتر وکړي، د دوی ودرېږي. دغسې راځي زابل ته، باید زابلي ځوانان او مشران د دوی سره ودرېږي. غزني ته راځي، غزني باید ورسره ودرېږي. وردکو ته تر کابله پورې دا ټوله پروسه باید ملي سي، ځکه چې دا د ملي د هیواد په ساته، د هیواد په کچه یو ضرورت دی، یو مشکل دی چې اوس موږ تاسو دغه سره مخامخ یو. نو دا به زه فکر کوم چې باید د دې ملاتړ وشي، د حکومت لخوا ملي هم شي او د ټولو ولایتونو ځوانان سره یو ځای شي او د سولې غږ پورته کړي. که چیرې امنیتي ادارې، امنیتي مسؤولین، حکومت له دوی نه ملاتړ ونه کړي، فکر نه کوئ چې د دوی دا هڅې به بې نتیجې پاتې شي؟ تاسو وګورئ د سولې په سولې کې یا په دا جنګ کې شکل یو طرف نه دی چې هغه حکومت دی. حکومت هم غواړي چې سولې راشي، خو څنګه راشي؟ آیا حکومت په یوازې توب باندې دا کولای شي چې په دې ټولنه یا په دې هیواد کې سوله راولي؟ موږ څه وینو چې د سولې شورا یې جوړه کړې، نورې هلې ځلې کوي، خو تر اوسه هغه اصلي او سپېڅلي هدف چې هغه سوله ده هغه ته نه دي رسېدلي. دا ځوانان کولای شي د حکومت یا د چارواکو پرته هغه مخالفې ډلې، هغه ځوانان چې غولېدلي دي، هغه مشران چې په هغه کروي کې کار کوي، و هغو ته دا انګیزه ورکړي چې دا زموږ د ځوانانو حق تاسو ضایع کوئ، دا زموږ په حق لباندې تاسو ظلم کوئ، زموږ ځوانان د منځورې، زموږ هیواد د منځورې. د هغوی ته دوی دا احساس ورته ورکړي، د هغوی سره ناسته پاسته وکړي، د حکومت دا وظیفه ده چې دوی ته نور هم بستر سازي وکړي، دوی ته زمینه مساعده کړي، د دوی ملاتړ وکړي. مهمه مسله او د پښتون وړ مسله همدغه ده چې حکومت ولې له داسې کاروانونو ملاتړ نه کوي، سره له دې چې دغه ځوانان چې راپورته شوي دي یا هم د افغانستان د ځینو سیمو اوسېدونکي چې د سولې غږ پورته کوي، دوی د امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبلې د مخنیوي غوښتنه هم کوي، امنیتي ځواکونه ملاتړ کړی. اوس فکر کوي چې د څه لپاره دغه ملاتړ نه کیږي؟ اصلي دلایل واقعا تاسو په کوم ځای کې؟ زه فکر نه کوم چې ملاتړ به نه ایسوي، ځکه چې دغه کم سل کیلومتر یا نیم سل کیلومتر چې دوی په پلی راغلي تر کندهار پورې، دا هم د حکومت ملاتړ چې دوی سره نه دوی قطعا نسی کولای. او کچیر حکومت ونه غواړي هغه اعتراض، هغه
کاروان یا هر پروګرام مدني چې جوړیږي هغه مخنیوي کولای شي. زما په نظر کې ډایرکټ یا مستقیم ډول باندې د دوی ملاتړ نه دی کړی، انډایرکټ حتما ملاتړ کړی دی. او اوس هم دلته په مرکز کې ځینې کسان دوی ته ویلي دي چې تاسو راسئ، موږ به ستاسو سره ووینو، دا ستاسو غږ به عمومي کړو، ملي کړو او تر یو چا پورې به دا غږ ورسو. تاسو وګورئ حکومت مخکې ما اشاره وکړه، حکومت خپله په ځینو برخو کې عاجز دی، حکومت خپل ناکام دی. مثلا په کوم موارد کې تاسو وګورئ چې سوله حکومت شعار دی چې موږ سوله غواړو، خو متاسفانه په ډیرو مواردو کې د نه دي ونه کولای سو چې سوله راولي موږ تستولنده. او داغه پرته نور هم راس پر راس د ستونزې ډیریږي، جنگونه ډیریږي، ځانمرګي ډیریږي، قتل او قتال او هر څه جوړیږي. تاسو وګورئ کچیر حکومت وغواړي د دوی ملاتړ وکړي، زه په دې متيقن یم چې دا ژغ به حد اقل که ټول مخالفین یا د ډلې د حکومت سره یو نسی، زه سولې ته لاس ورنه کې سولې شعار و نه مني، نو حد اقل یو فساد یو تعداد خو به دغه شعار مني او د سولې پروسس سره به یو ځای کیږي. کچیر دا کاروان وکولای شي یو فساد هم اغیزه ولري، مثبت اغیزه، زه ما په نظر دی ځوان په صفت دا کامیاب دی او موږ باید د هرکلی وکړو. یعنی د ټول ترڅنګ مثلا بحث دلته د دولت د وسلوالو مخالفینو هم د پزلونو د دولت په واسطه مول مخالفین وغوښتل شوی دي چې د سولې له بهیر سره یو ځای شي، یا د هم حداقل له حکومت سره د خبرو لپاره حاضر شي. تر اوسه پورې هم همدغه هاتو کومه نتیجه نه ده ورکړې. واقعا په کومو موردو باید ډیری باور وشي؟ اوس دغه واټن چې د حکومت د امنیتي ځواکونو او د عامو خلکو ترمنځ رامنځته شوی دی، که چیرې دغه مواردو ته واقعا رسیدګي ونشي، فکر نه کوي دغه واټن به لا هم زیات شي او نورې تاوتریخوالي به رامنځته کړي؟ دا یو طبیعي خبره ده. او چې تاسو مخکې سوال وکړئ چې دا کړنې مخکې هم د حکومت لخوا څخه څو ځلې تکرار شوي دي، کوښښونه شوي دي چې باید دا وسله والې ډلې یا مخالفې ډلې د حکومت سره یو ځای شي، د سولې سره یو ځای شي او ټول یووالي ومني. خو دا به په دې کې یو بیل حرکت دا دی چې دا د حکومت لوري نه دی، دا د ولس د لوري دی، دا د خپله د هغه ناامنه سیمو، د هغه سیمو چې ټول طالبان دي، هلته وسله وال مخالفین دي، د هغه ځای راپورته شوي ځوانان دي، د هغه ځای په احساس باندې، د هغه ځای په محیط او په شرایطو سره سم دا ځوانان راپورته شوي دي. او دا زه ډېر د دیو د هغه حکومتي حرکت په منځ کې یو توپیر دی، ځکه چې دا ولسي دی او هغه حکومتي دی. تاسو وګورئ په نام نسیمو کې مثال هلمند دی، هلمند ته که چیرته وایي زه حکومتي یم، قطعا تا د اسلام د چوکاټ څخه باسي، ته مسلمان نه، اما دا ځوانان د هغه ټولنې دي، د مور د ټول اقوام او اقارب هغه ټولنه کې دي که دوی وکولی سي خپل شاوخوا کړئ و دې ته وهڅي چې موږ نور سوله غواړو، که طالب یې، که مخالف یې، که دولت یې، که حکومت یې، موږ ټول سره یو یو، نو دا به ډېره مثبته اغیزه ولري. یعنی واقعا فکر کوئ چې د دغو اعتراضونو یا هم د سولې غوښتنې د کاروان لمن به نوره هم پراخه شي او د هېواد په ګوټ ګوټ کې به دا غږ ورسول شي؟ اوس سوي دي، په دې اواخرو کې موږ وینو چې په ډېرو ولایتو کې داسې کاروانونه جوړ شوي، اعتراضونه سوي، د سولې غوښتنې پر لټ خیمې درېدلې دي. نو زه په دې عقیده یم چې دا به لا نور هم زیاتیږي، ځکه چې د ټولنې ضرورت دی، ځکه چې زموږ څه غوښتنه ده او دا نعمت دی چې موږ یې نه لرو. نو د دې د لاسته راوړنو دپاره زموږ یوازینۍ د ځوانانو او د عام ولس یوازینۍ کار چې دوی کولی شي همدغه اعتراضونه دي، دغه کاروانونه دي، پرلچ دی، تحسن دی او همدا ژغ دی چې دوی باید پورته کړي. له تاسو نه ډېره زیاته مننه کوم، د پوهنتون استاد رحمت الله نورزی، ډېره زیاته مننه.